د ننګرهار والي شاه محمود میخیل په هڅو د دیوالې د روداتو او کوټ ولسوالۍ په مربوطاتو کې د نړیوال اسلامي پانتون د احاطې جوړولو پر وړاندې ولسي خنډونه حل او د احاطې قراردادي شرکت ته د عملي چارو د پیل کېدو لارښوونه وکړه. ښاغلي میخیل چې د تلې په 25مې د اسلامي پوهنتون د جوړېدو سیمې ته سفر کړی و، د احاطې جوړولو له پیل شوو چارو او سیمې څخه یې تر لیدنې وروسته له هغو کورنیو سره ناسته وکړه چې د احاطې په مربوطاتو کې کورونه راځي او یا هم یې د چاردیوالیو ځینې برخې نړیږي. نوموړی په سیاسي او ټولنیز لحاظ په دې ولایت کې په هر ډول شرایطو کې د اسلامي پوهنتون د جوړېدو پر وړاندې د خنډونو د لمنځه وړلو یادونه وکړه او د سیمې له خلکو یې غوښتنه وکړه چې قراردادي شرکت ته اجازه ورکړي تر څو خپلې نیمګړې چارې پیل کړي. ننګرهار والي شاه محمود میخیل د سیمې خلکو ته ډاډ ورکړ چې د ښارګوټو په منظورۍ سره به د دوی لیست له وړاندې ترتیب کړي او په یاده سیمه کې به د دوی د کورونو په بدل کې ورته د نمرو په ورکړې لومړیتوب ورکړي. د سیمې خلکو د ننګرهار والي شاه محمود میخیل څخه مننه وکړه چې د یوې ملي پروژې د چارو پر وړاندې د خنډونو د حل کولو په موخه د دوی سیمې ته سفر وکړ او په کلیوالي څپره کې د ناستې پر مهال ورسره ستونزه بحث کړه. دوی د ننګرهار والي ته ډاډ ورکړ چې په قدردانۍ به یې د خپلو کورونو د کلاګانو دیوالونه ونړوي او پکې به د اسلامي نړیوال پوهنتون د احاطې جوړولو چارو ته اجازه ورکړي. د یاد سفر پر مهال په ختیځ کې د ولسي ملاتړ پروګرام مشر حاجي سید رحمان د روداتو او کوټ ولسوالانو د اراضۍ او ښار جوړونې ادارو او یو شمېر نورو مسؤلینو هم د ننګرهار والي ملتیا کوله. ټاکل شوی ډېر ژر د شرکت له لورې د احاطې د پاتې برخې د جوړولو عملي چارې پیل شي.